مینه نه کوي رښتیا زړه، مینه نه کوي رښتیا زړه، خپل نه کوي وفا زړه، بے غرضه بے مطلبه، بے غرضه بے مطلبه، چاته نه کوي خندا زړه، او پام مین ور باندې نشي، پام مین ور باندې نشي، پروا نه کوي د چا زړه، خبر نه د سپین مخو، خبر نه د سپین مخو، ځان بواړی په بلا زړه. در پسې وزي مې چې ساده زړه نه، در پسې وزي مې چې ساده زړه نه، څنګه به وزي ته زما د زړه نه. او په خوله خو وایي چې یو ستا یم زه، په خوله خو وایي چې یو ستا یم زه، نور دې خبر نه یم اشنا د زړه نه. او درته صفا وایم سپین زړی یم، درته صفا وایم سپین زړی یم، زما خو خوښ یې په رښتیا د زړه نه. او زرشه ساقي پیاله د میو راکا، زرشه ساقي پیاله د میو راکا، غمونه تو مې د بلا د زړه نه. او ښکلی خدای خو تر دې حده ښکلی، ښکلی خدای خو تر دې حده ښکلی، زړه تختوي تل د هر چا د زړه نه. او ښکلي ته بیا ګورمه سیمه خاورې، ښکلي ته بیا ګورمه سیمه خاورې، جوړ مجبور شوی یم بیا د زړه نه.